بجلی نشته نو بیا بس کې دا هو ګرمي شروع شو خورکه سلام شته د ساتلو والا الله پاک دی او دا ستاسو د روجي د خوراک ان شاء الله تعالی ستاسو به روجه ټوله پدې وزي بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن دا مخامه ټیم دی مونږ تلار کې گاډیم خراب شو او دا رمضان د چکم چې دا سودا و دم را سره وزه د دې بچنګې کوړه او د دې خورکه د دې بچنګې کوړه وزل بیا راغلم د دې خبرونه سوخ مخ کې ما کړې و او د دې وینا دا و چې د دې ماشومان او پلار چې کم دی هغه نشي تماشې کوي او بیلارې دي نو دوی هلته چا یو کوټه ورکړې و پاغې کوسیدل خدا غي نیم دی روخ کل نن د دې کور چې کم دی دا بدل دی او دوی بل زی ته راغلل نو دوی لمونږ د رمضان پیکیج روړو او دا 46,130 روپۍ چې کم دی دا زما یو دوه درې روریان دی مورکیه مې د دوبۍ کې دا غي د طرفه دی دا دې ته په اوله کومه دا جی دا ستاسو امانت دی 46,130 روپۍ او دا ستاسو د روجي د خوراک دی ان شاء الله تعالی ستاسو به روجه ټوله پدې وزي لکه تاسو خو لکه درې کسان یې پدې بم روجه وزي او دا راته وای خوراکه کورم بدل ک او روره بس کورم بدل کو هغه ځکه کې کریم غختله خدمت می ملکو پیسې می سیم نه راغولو نه او کریم غخته به پر خودوم نو دې زینه تزه هغه لکه وجره و هغه تاسو راغلی وروره تاسو په خپل کتل په دا غزینه را لو دازې شو خو ماشوم لور مې د بزدیم سبق ګډوډ شي او تاسو سره د ملا خو کی چې څنګه د غریبانو دوه نمبر څو دوه نه وو کی زه ډیر احسان مند يم تاسو نه هغه نه دې سره د ملا ډیر خو کی چې ما غریب سره لاس امداد کی الله دې خوشاله او آباد ساتي امين خدار ته وي خوره کې اوس دا کوري په سو په کرې درک 2000 بجلی په کې نشته او سلحانم په کې نشته تاسو دوړان دي ودون هغه چې بس بي سړی وو او بلاري وو زه د کورونو منځ په کې په ستر پایا پیزه کې وناستم چې بجلی نشته نو بیا وسه کې دا هو ګرمي شروع شو خوره کې سلام شته د ساتلو والا الله پاک دی خو زم چې د خپل ځای میرونو دغه را کړی دی او بس زما سه وس نشه دم دغه ځای کې یو کمرم زما جوړ شین زه د بچو سره خو ناست کوم کنه او بس د رزق واده خو الله پاک کړی دا الله د اسره نه مې بل اسره نشته په دا دوه ماشومان بچی مې دی ودی د پاره بس پر دې خدمت هم کوم من د ترلم کوم د دې خورکه وینا دا و په تیر خبرونه کې چې د دې لغوندې زیدي نو دوی دا غوستنه کړو کو سوک دل یو کوټه الته جوړه کی نو زه دې به سر به په سور شي مونږ تاسو आवाज مخ کې موچت کړو بیا هم درته د خلک ناستي الله دې وکړي چې سوک مهربان شي مستاسو دغه کوټه جوړه شي خو دا دلته چې کم جون شو دا 2000 روپیا شو یا تاسو د کور د خوراک سکاک شو او د دې ماشومې خو په سبق بیا پاتې شي کنه سبق ګړ وښ سبق کې بس پاتې شو نو دې تړي رضاعت هغه پم دوه درې ورځې مې هډې جوړلې مې دي الله ته مې جوړلې دي ځکه چې ما چې دا ماشوم دې د پاره زمون د تر لا خدمت تر سکوم دې په دې کور کې आवाज دې پرې کړم بس دا الله د اسره نه بل اسره نشته نو چې دا خپل ځکه دا یو کمرم جوړ شین دي خپل بچو سره غو بناستم رزق واده خو الله پاک لري در چاله ورکی او دا خبر سیده وریشه ته به چی سنگه زه هیما خی تاسو هغه کور نه دی کور ته راغله هغه کې را نه کریم غوښت په مور می ولا خدمت کو او به را کو نه رو جوړو مونږه دا کور نه سره او دې تری را نه ته تر کریم غاړي او سبق می ګډ ور ټک مندر سیلم درت مندر سره غي لدم او سکول وی دا د هلي بندي د وی سکول نشته پلا می دا غنه چې ته ما چې کوي کور ته ناراض یو میا شه مته به کور ته ناراضي پلار پس خفه کیږي ها او پلار ولې ته پس نه خفه کیږي بچیا پلار ته پس نه خفه کیږي کنه چې پلار مونږ به زم مونږه مور پر دې خدمت کوي مونږ له هر څه وروړي اوس بچیا او اوس ستا خو سکول الته پاتې شو نو ته به سکول ته نه ځې دا دا هلی باندې روچې کې پاتې بیا دا هلو وو سرکاري سکول کې به داخليږي او ستا خو سکول سره شوق شته کنه بچیا دلته ستا نوې مرګره جوړې شوې
آلتا دی ډیر مرګری وی کدلته جوړی شوی دلته جوړی شوی دلته خوشاله خا بچیا دا ستاسو کاکاګان دی غی تاسو له دا سودارو لګله تاسو له دا پیسې رو لګلې هغه ته دعا کې نوم چې الله دې ټول مسلمانان خوشاله کړي لاش مال چاچی لکی چاچی لکی مال مال چاچی لکی لاشی وای دا ماشومان دوم رو خیار شي کدر منو کله چې انسان ته غم ور پغاړه شي کنه او کله چې هغه د مور جړاو ویني د پلار نه انصاف ویني او منډه تړلی ویني او لوریا کوریا ژوند ویني او د وخت د سپېړې ویني کنه نو هغه ماشومان بیا ډېر هوښیار شي زموږ به دغه کوشش کوو چې دې سره بیا مودرېږو او الله پاک ته وکړي چې په دې ناستو خلکو کې د دې بچنګې په سر باندې څوک لاس کېږدي او د دې په دغه ځای کې یو کوټه جوړه شي نو انشاءالله تعالی دی او بیا د دې پردو کورونو نه د دې نه به خلاص شي خپل ژوند به کوي هلته او بیا به دا بچنګې سکول ته ځي سکول ته به ځي سبق به وایي او انشاءالله تعالی بیا به ډاکټره جوړیږي که نه نو چې ډاکټره جوړه شي د خلکو له به علاج کې زه الله پاک ستا ارمان پوره کړي بچي الله پاک دې تا ډاکټره کړي د درمنو دعا به کوو چې الله پاک زمونږ او ستاسو او د دې بچنګو د دې مددګار شي موږ تاسو باندې اور همېږي او کومه د غزبرګه میاشت یعنی روژه دې کې څوک تاسو مهربان شي چې بي سره ودرېږي او د دې د کوټه جوړه کړي.